بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې زه د لوی افغانستان د غورځنګ ګام د اړخه د لر او بر ټول افغان ولس ته د مینې نه ډک سلامونه وړاندې کوم. زما د نننۍ بیانیې موضوع ده د افغانستان پټ اسناد 25مه برخه. ګرانو وطنوالو، د اګست په 19مه په 2006 کال کې د دفاع د وزیر رنسپیډ باوري ملکی سلاکار مارین سټرنسکي د افغانستان په څلور لارې سرلیک لاندې 40 بخیز طبقه بندي شوي راپور رنسپیډ ته وړاندې کړو. سټرنسکي د میکیفري وروسته د جګړې سیمې ته یو جلا حقیقت موندونکی سفر کړی و، مګر هغه په کابل کې د واشنگټن د متحدینو د اعتبار په اړه نور شکونه هم رامنځته کړل. هغه وویل د افغانستان حکومت بې پروا او په فساد کې بوخت دی او د هېواد په ډېری برخو کې د طالبانو لپاره د قدرت خلاف پرېښوده او طالبان د هغې نه ګټې پورته کوي. سټرنسکي زیاته کړه، داسې نه ده چې دښمن ډېر پیاوړی دی، بلکې دا چې افغان حکومت ډېر کمزوری دی، ځکه چې په هغوی کې د خپل وطن په اړه مبارزه هېڅ معنا نه لري. ټول د حکومت لوړپوړي چارواکي که ملکي دي، سیاسي دي او یا نظامي دي، د سلمې په فساد کې بوخت دي. سټرنسکي هغه تبصره تکرار کړه چې هغه د خپل سفر په جریان کې د افغان حکومت اړوند ډېرې وختونه اورېدلې وه. په عین حال کې په کابل کې د امریکا سفارت د داخلي بدبینۍ له یوې تازه صفحې سره مخ شو. سفیر نیومن د اګست په 29مه واشنګټن ته یو بل کیبل واستاوه چې د دې اعلامیې سره پیښ شو چې موږ په افغانستان کې نه بریالي کیږو. د سفیر له خبردارۍ څخه 2 اونۍ وروسته جنرال ایکمبري د سپتمبر 11 د بریدونو د 5مې کلیزې په مناسبت د ای بي سي نیوز سره د مرکې لپاره ناست و. جنرال وویل چې موږ په افغانستان کې ګټونکي وو، مګر زه دا هم وایم چې موږ لا تر اوسه پورې هیڅ ګټه نه ده ترلاسه کړې. کله چې وپوښتل شو چې آیا متحده ایالات کولی شي چې دا جنګ بیلي، نو جنرال ایکمبري جواب ورکړو چې په افغانستان کې بیلل یو انتخاب بالکل نه دی. که چېرته په پینټاګان کې مشرانو یا کابل او بګرام کې جنرالانو په میدان کې خپلو سرتیرو ته غوږ نیولی وی، نو دوی به ډېر مختلف پیغامونه اورېدلي وو. د نیویارک څخه یو 26 کلن سرتیري سټاف سارجنټ جان بیکفورډ چې د 2006 کال ډېره برخه د ختیځ افغانستان په پکتیکا ولایت کې تېره کړې وه، چې د 19 غرنۍ فرقې سرتیرو سره په فایبر بیس ټیلمن کې ځای پر ځای شوی و چې د 11 سپتمبر وروسته په اردو کې شامل شوی و. جان بیکفورډ وویل چې د جګړې شدت د هغه د لومړي ځل لپاره د 3 کاله د مخه د افغانستان ختیځ ته د ځای پر ځای کېدو په پرتله شاوخوا 10 ځله بدتر و. د هغه قطعه د 2006 کال د اوړي په جریان کې په اونۍ کې 4 یا 15 ځله له یاغیانو سره جګړه کوله. طالبانو تر 200 پورې وسلوال راټول کړل ترڅو د امریکا د څارنې پوستې ونیسي. هغه د فورد د شفاهي تاریخ په مرکه کې وویل موږ به وایو چې موږ طالبانو ته ماته ورکړې ده، خو دوی تل په پاکستان کې وو او بیا تنظیم او پلان جوړاوه او اوس دوی بیرته د پخوا په پرتله پیاوړي شوي دي. هر کله چې دوی برید یا کمین ترسره کوي نو دا ښه تنظیم شوي وي او دوی پوهېدل چې دوی څه کوي. د 2006 کال په اګست کې بیکفورډ په یو زغروال حملې کې د ګزمې مشري کوله کله چې طالبانو دغه کاروان ته کمین ونیو. یو آر پی جي د بیکفورډ د موټر ځینې برخه والوځوله، بل په ورته ځای کې ولګېد او د حملې داخلي برخې ته ننوتو. شرپنل د بیکفورډ ښې ران د خپل ګیټې او خپا ټوټه ټوټه کړل. که څه هم د هغه ټیم د برید مخه ونیوله، مګر د پیاده سرتیري په توګه د هغه ورځې په افغانستان کې پای ته ورسېدې. بیکفورډ 3 میاشتې په ویلچیر او بیساکو کې تېرې کړې، په داسې حال کې چې هغه په واشنګټن کې د والټر ریډ فوزدي طبي مرکز کې روغ شو. د روغېدو پر مهال هغه د هغه څه په اړه انعکاس وکړو چې متحده ایالات په افغانستان کې ورسره مخ وو. هغه وویل چې طالبان ډېر هوښیار خلک دي او که څه هم دوی زمونږ دشمنان دي، مګر دوی د ډېر
درناوي مستحق دي او دوی باید هیڅ کله کم ونه ګڼل شي او دوی ته په سپکه سترګه نه بلکې په درنه سترګه وکتل شي. د جګړې 15 کاله وروسته د متحده ایالاتو فوج لا هم د خپلو دښمنانو او هغه څه چې دوی د برید لپاره هڅولي وو په اړه پوهه نه درلوده. د ځانګړو ځواکونو کپتان پاویل تورن چې په هلمند ولایت کې دنده ترسره کړې وه وویل چې امریکایي سرتیري ډېری وخت په دې حیران وو چې څوک په دوی ډزې کوي او ولې. په یوه سیمه کې دا ممکن د مخدره توکو قاچاق وړونکي وي چې خپله ساحه ساتله، په بله سیمه کې دا ممکن سخت دریځې ایډیالوژي لرونکي وي چې واقعا د حکومت ضد وو او دا د دوی یوازینی تمرکز وو، او په بل ځای کې دا ممکن یو دښمن ملیشه وي چې د فاسد سیمه ییزو د دولت د چارواکو څخه امرونه اخلي او د دولت د فاسدو چارواکو ایجنډا پر مخ بوزي. دا په افغانستان کې یو ډیره لویه ستونزه وه چې د خپل او پردي ترمنځ توپیر کول ډیر زیات ګران وو. د دې نه پرته ځینې بریدونو په هغو شکایتونو کې ریښې درلودې چې د نسلونو یا پیړو راهیسې دوام درلود. د کالیفورنیا څخه یو فوجي افسر میجر ډیریل شروډر چې په 2006 کال کې د افغان پولیسو د سلاکار په توګه دنده ترسره کوله، هغه وویل چې د هغه ځواکونو کولی شو چې د کندهار له ځینو برخو څخه پرته له کوم خنډ څخه موټر وچلوي، مګر کله چې به برتانوي سرتیري په ورته لاره تېرېدل نو په هغوی به بریدونه کېدل، ځکه چې د برتانیې سره افغانان تاریخي دښمني لري. هغه د فوج په شفاهي تاریخي مرکه کې وویل چې کله به موږ له افغانانو څخه پوښتنه وکړه چې ولې دوی د برتانیې په سرتیرو بریدونه کوي، نو دوی به وویل ځکه چې برتانویانو کله په افغانستان 2 واره یرغلونه کړي وو نو دوی زموږ نیکونه وژلي دي. حتی کله چې امریکایانو ته دا تشریح شوه چې افغانان د چا دښمني نه هېروي، خو بیا هم امریکایان د بغاوت تر شا د ځواکونو په پوهېدو کې پاتې راغلي وو. تر هر څه پورته د امریکایانو دې ناتوانۍ دوی د کلونو په اوږدو کې تکراري جګړې ته اړ کړل. کله چې د 10مې غرنۍ فرقې مرستیال قومندان برید جنرال جیمز ټیری په 2006 کال کې افغانستان ته واستول شو، نو هغه فکر کاوه چې د هغه شخصي کلیوال شالید به د هغه سره د افغانستان د پیچلتیاو په پوهېدو کې مرسته وکړي، خو بیا هم جنرال جیمز ټیری دښمن ته د یوې معامې په سترګه کتل. هغه وایي چې یو ورځ زه د افغان فوج له یو جنرال سره کېناستم او ما ترېنه پوښتنه وکړه چې د طالبانو په اړه راته ووایه. ټیری یادونه وکړه چې هغه ما ته وکتل او د ژباړونکي له لارې وویل ته د کومو طالبانو په اړه خبرې کوې؟ ټیری تکرار کړه د طالبانو په اړه راته ووایه. نو هغه افغان جنرال راته وویل چې طالبان 3 ډوله دي، نو ته ما ته ووایه چې د کوم ډول په اړه غواړې چې واورې. نو ټیری ورته وویل چې د ټولو 3 په اړه راته ووایه. نو افغان جنرال خپل امریکایي متحد ته تشریح کړه چې د طالبانو یو ډول بنسټپال ترهګر دي، بله ډله په دې کې یوازې د ځان لپاره ده، پاتې نور غریب او ناپوهه دي چې په ساده ډول د نورو 2 ډلو لخوا اغېزمن کېږي. دا یو ډېر ساده وضاحت و، مګر ټیری فکر کاوه چې دا د هغه څه په پرتله ډېره معنا لرله چې هغه اورېدلي وو. رابرټ ګیټس د CIA د رئیس په توګه د هغه د دورې له پای ته رسېدو راهیسې د حکومت لپاره 14 کاله کار نه و کړی، مګر سپینې ماڼۍ په شخصي توګه د هغه غوښتنه کړې وه او هغه د مرستې کولو مکلف احساس کاوه. ګیټس په روسي او شوروي تاریخ کې دکتورا لرله. د سړې جګړې دا تجربه لرونکي د یکشنبې په ورځ د نومبر په 15 کال 2006 کې د سهار له 5 بجو مخکې له خوبه راویښ شو ترڅو خپل پټ ماموریت پیل کړي. هغه د ولسمشر بوش سره د لیدنې لپاره د هغه فارم ته لاړو چېرته چې ګیټس رابلل شوی و. بوش غوښتل چې خپل میلمه د خپلې میرمنې د 18مې کلیزې لپاره د نورو میلمنو څخه پټ کړي. د نومبر کال 2006 کې د کانګرس ټاکنې په 2 ورځو کې کېدونکې وې. ولسمشر اندېښمن و چې که د ګیټس د شتون خبره افشا شي نو خلک ممکن پوه شي چې هغه پلان لري چې خپله کابینه بدله کړي او رایه ورکوونکي ممکن دا د اعتراف په توګه وګوري چې جنګونه په بده توګه روان دي. بوش په پټه پریکړه کړې وه
چې ډونالډ رمسفیلډ د دفاع وزیر په توګه له دندې څخه ګوښه کړي او د ځای ناستې لپاره اړتیا درلوده. رمسفیلډ د عراق سره د ناسم چلند د امله کانګرس او د ناټو متحدینو له ځانه لرې کړی و او د هغه جنګي شخصیت د خلکو په نظر کې ډېر زیات کمزوری شوی و. بوش د ګیټس په اړه د خپل پلار نه ښه خبرې اورېدلې وې. هغه غوښتل چې د عراق او افغانستان د جګړو د څرنګوالي په اړه د ګیټس نظرونه واوري. دوی د 1 ساعت لپاره خبرې وکړې، په عمده توګه د عراق په اړه. رابرټ ګیټس وویل چې هغه د بوش د نامعلوم پلان ملاتړ کوي چې عراق ته د 25,000 څخه تر د 40,000 پورې نور سرتیري واستوي. که څه هم د جګړې پراخول به د خلکو احساسات زیانمن کړي، مګر ګیټس ولسمشر ته دا هم وویل چې هغه په افغانستان کې یوې نوې ستراتیژۍ ته اړتیا لري. رابرټ ګیټس د ورجینیا پوهنتون د شفاهي تاریخ په مرکه کې وویل ما فکر کاوه چې زموږ اهداف په افغانستان کې ډېر لوړ وو، خو دا چې له پامه غورځول کېږي نو موږ اړتیا لرو چې دا اهداف محدود کړو. رابرټ ګیټس فکر کاوه چې د افغانستان لپاره د بوش د ادارې دیموکراتیک هیلې او د ملت جوړونه ایجنډا هسې یو خوب و چې هغه به یوازې نسلونو پوره کولی شو. رابرټ ګیټس د یوې لنډې ستراتیژۍ ملاتړ وکړو چې طالبان وځپي او کمزوري کړي. د دې نه پرته افغان امنیتي ځواکونه پیاوړي کړي ترڅو دوی وکولی شي طالبان په خپله له منځ نه یوسي او یې کمزوري کړي، او افغان امنیتي ځواکونه دې د دې مخه ونیسي چې څوک بیا له افغانستان څخه د امریکې په وړاندې د لانچ پیډ په توګه کار واخلي. ګیټس د بوش سره د غونډې وروسته د ماسپښین ناوخته د سپینې ماڼۍ د ادارې مشر جوشوا بولټن څخه ټلیفون ترلاسه کړو چې له هغه څخه یې وغوښتل چې واشنګټن ته الوتنه وکړي، ځکه ولسمشر غوښتل چې د ټاکنو څخه یوه ورځ وروسته یوه خبري غونډه وکړي ترڅو ګیټس د پینټاګان د نوي مشر په توګه معرفي کړي. د استخباراتو دغه پخوانی خاموش مشر رابرټ ګیټس چې بیا وروسته دا ستونزمن وګڼل چې د امریکا فوج له افغانستان څخه وباسي، بلکې په حقیقت کې هغه بیا د جګړې لپاره ډېر سرتیري افغانستان ته واستول. که څه هم په عامه توګه به دوی په افغانستان کې د پرمختګ په اړه ډاډ ورکوونکې خبرې کولې، خو بوش او د هغه د ملي امنیت ټیم پوهېده چې په افغانستان کې د دوی ستراتیژي کار نه کوي. خو بیا هم هیچا د هغه څه په اړه روښانه نظر نه درلود چې دوی په افغانستان کې د ترلاسه کولو هڅه کوله. متحده ایالاتو په 2006 کال کې په خپلو ناټو متحدینو تکیه وکړه چې په افغانستان کې ډېر مسؤلیت ومني. د متحده ایالاتو فوج د پاکستان پولې ته څیرمه د افغانستان په ختیځ کې د عملیاتو کنټرول وساته، مګر ناټو موافقه وکړه چې په جنوب کې مخکښ رول ولوبوي چېرته چې طالبان ځواکمن شوي وو. د برټانیې کسانو خپل ځواکونه د هلمند ولایت دښتو ته ولېږدول، هالنډیانو ارزګان ته ځواکونه واستول او کاناډایانو په کندهار کې واک ترلاسه کړو. په مې میاشت کې برټانوي ډګر جنرال ډیوډ ریچارډز کابل ته راغی ترڅو د ناټو ځواکونو مسؤلیت په غاړه واخلي. څو میاشتې وروسته هغه په ختیځ کې د امریکایي ځواکونو قومانده هم په غاړه واخیسته. په عامه توګه ریچارډ د اروپا څخه بهر د ناټو د لومړي جنګ ماموریت د قومندان په توګه خپل رول ومانه، مګر په شخصي توګه هغه د ائتلاف د ستراتیژیک فکر نشوالي او د جګړې د اهدافو په اړه د موافقې د نشتون له امله ډېر حیران شو. هغه د درسونو زده کړې سره په مرکه کې وویل چې په افغانستان کې کومه منظمه اوږدمهاله ستراتیژي نه وه. موږ هڅه کوله چې یو واحد همغږي اوږدمهاله چلند او یوه مناسبه ستراتیژي ترلاسه کړو، مګر پر ځای موږ نور ډېر تاکتیکونه ترلاسه کړل او دا نور هر څه په ځای پاتې شو. 54 کلن ریچارډز غوښتل چې د افغان حکومت لپاره د خلکو د ملاتړ د رامنځته کولو په غرض د بغاوت ضد ستراتیژي تعقیب کړي. د دې طریقې لاندې ناټو به ځانګړې ولسوالۍ په نښه کړي، چریکي وسوال به پاک کړي او د بیا رغونې پروژې سره به د سیمې په ثبات کې د افغانانو سره مرسته وکړي، مګر دا ټول د ناټو د تمې څخه ډېر سخت ثابت شول. د دې نه وروسته چې څه وشول نو زه به هغه په خپل راتلونکي ویډیو کې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم انشاءالله. ګرانو وطنوالو، اوس به په لویه لاس سپارم
تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي د اباسین او د مارګلې د غرونو نه تر د امو دریا پورې زمونږ د پلار نیکه ګران خوږ ګلالې او ګل ګلزار وطن لوی افغانستان د ازادۍ په هیله مشال خان ټکر.